کراو غړم سټیټ ته یو شاعر مرګره زمون یو ډیر خوګ او ګران مرګره چې ډیر وخرا سي په متحده عرب امارات کې وو د خاغلی په دراجي جن سه د کوششونو په نتیجه کې هغه د الیکشن په دوران کې په عوامي نشر پټه کې شامل شو د صوابه اسلم خان کلی سره تعلق ته زه خاغلی اجي وسلزاده سه بسټې تر غړم او سپندیار سه خان ته بخواس کوم چغاغت ټوپای په سر کې دا زمنګ او زمنګ ټولو مرګرو خوایشو خو هغه وخت کې په الیکشن کې داسې حالات جوړ شو چې سپندیار خان هغه جلسې لرانغې اعظم خان هغه جلسې لراغې او هغه هغه جلسه وکړه او زمنګ د مرګرو خوایشو زمنګ هم دا خوایشو چې زمنګ دا مرګرو د سټیج تر شي تاسو لري هغه له اجي حسین زاده سره مخکښته او خپل کوګ او ګران مشر ته خواس کوم چې هغه ټوپای په سر زمنګا یو بل مرګره لري اغا ست تصویرونه زمنګ د مشرانو ته ډالې کوي خاغلی جاوید سرور صاحب لبالنه ورکوم چې سټیج تراشي او دا تصویرونه زمنګ خوګو او ګران مشرانو ته ډالې کوي جاوید سرور